نننه داسې ګیم د مرګرو دغه وره ده په دې وره باندې به دغه څلور واړه ځوانان په پلاس دي کچا هم در اخره پورې لاس کې غوستو هغه ته موږ ورکو پوره 1500 روپۍ انعام نو اوس موږ ګیم سټارټو او ګورو بچ در اخره پورې به څوک په دې وره باندې لاس یې ساری 1 2 3 ګو ګیم سټارټ شولو او اوس تاسو خالي سیل کوئ چې اوس په دې څلور واړو ځوانانو کې به څوک چې در اخره پورې لاس په دې وره باندې یې ساری دلته مو د شیزونه کې غوسل دا وره دی خورات لازم کې چې د دې دا وزن پیسې وو یو لا 100 کیلو دی یو 5 کیلو وای سړي دی ولو یو 2.5 کیلو کا هاته زموږ د پښتنو دا وګوره 5 کیلو دی تکړه دی تکړه دی څه مشکل خو نشته دی تا او تا دا سم نشته دي سم خیال دي سټه مو پورو پکې د لاس تاسو کې دي دا ورول شي دا ګنټي زپا ته ودیو لګي کسه مشکل درته خیر دي خار منی پښتانه دي خار نه مری روره پښتانه دي تقریبا سلور منټه او شول سلور منټه دی دا ور هم دای سره سر دی وری دا او دروسه پوری لاس نه دی لری کړي دینه دا معلومیږي چې پاور اف پټان اوان ټول په تماشا دي دادی ناشتي نه حاجی صاحب هم راغو حاجی صاحب څه پکې څوک به ګټي دا په دې سړی باندې چې دادی حاجی صاحب چې یقین دي چې دا به ګټي غوډل ته مرګره و چې را ولنه به ګټي او دا هم پکې تکړه دي نو بس څوک و چې را دا به ګټي دې چې دې لاس را دی خو کنه ګوره ستاسو مټه کو ته دلته و مرګرو کسانو مته درولې یا دغه مشر دی یو متدار کو درولې د دې لکانو ګوره بالکل دا ګوتې چې دي کنه بالکل ورنوتی دي د دې مور نه وتی دا وګورئ کته شي او دا دوه لکان چې دي بار بار د لسونه خوځي یو دا دی یو دا خو شي نو د دې ګوتې وګورئ بالکل هوایی پرتی دی خوځي را خوځي دې چې ده کنه دې دا ګیم ډیر خستا په صحیح طریقه باندې وکړو په طریقه مرګرو فیصله مونږ دغه وکړه تقریبا چې ده 25 منټ هم خبره اوریدلې ده خه تکړه دي سلور وانه تکړه دي خو شي خو چې کله مونږ دلته دې مشر سره او دې ور سره فیصله وکړه دی ویلی یاره حق چې د حقدار وي د دې لکانو ګورې دا ګوتی بالکل ورنوتی دي صحیح شو نه د دې ګوتی ورنوتی دي بالکل لوبې چې د بالکل ضرور په دایره کې چې د لوبه کړې د حق کولی لوبې کړې خو د دې د لاسونو بالکل واګیر پراته دي خوځې را خوځې بار بار نو دا دواړه چې دي په ګیم نه بار کیږي خو شي لکه سوسو زله ساو د لاس چې لګ ډیر د سیده غم شو خو بیا مونږ چې اس مادر کو دا کسان خو بوی دي نو تاسو دواړه چې لاس چت کړئ صحیح شو نه خسته لو به مکړه نو ګورې په دې مې بالکل چاپ نشته بالکل اواره پرته ده خو دې وګورې دې په کې دا کوتي منډلي اوس په دې دوه نمبرې زندا باد یار دې تا وې چیلنج ها دې دوه ریکارډ چې دې جوړ کو دا 30 منټ نه خبره وړې دا اوس پورې دې دا اور مې لا شي خېلې دا اخیرنی دوه کسان پاتې دي او دوه چې ډېر خطرناک یې مو کړو ګوتی بالکل په وره کې دنه شي وې دي دا دې مرګرو زمونږه غکینګان دا وګورې تقریبا 40 منټه خبره اوره سیدل او دروسه پوری دی لاسونه خې دی لاسونه بالکل په وره کې دن نه ورغلی دا وګورئ کته شي نو پرین شو پدېشا دې د پاره چې دی دی د انعام حقدار دی دې دواړه چې دی اوس لاس نو چته دواړه هار نه مني زمونږه چیلنج د 500 روپو مونږه چې دی خپل هغه خبره چې دی واغه سره مونږه خبره 1000 تکا نو مونږ به ځاځي چل کوو چې پدې دواړو باندې به اوس دا ګیم ډرا کوو دې نو ډرا کوو دې دواړو له مونږه 500 روپو انعام ورکو تاسو ته منزوره ده ټولو ته صحیح شولا تاسو ته منزوره ده بس زکه چې دواړه هار نه باندې صحیح شولا نو بس دا چلو کوي دواړه لاسونه اوچت کوي زی زی لاس اوچت کوي زی دواړو ته 500 روپۍ نه ورته زند آباد دا وګورئ مرګرو د لاسونو د نشانونو وګورئ بالکل بالکل ریکارډ جوړ کو ریکارډ مرګرو زمون ګیم د 500 روپو خبره چې دلته دواړه چې دلته بس هارې نه مانلو دې د وځي مونږ اوس ورکو دی 500 روپۍ 500 روپۍ ته والا او 500 روپۍ ته والا او دې د پاره لاسونو پړه کوي په کلارا زند آباد صحیح شو لا پاس نو دا د زمونږ د کلی ماشاءالله دا ځوانان دي ماشاءالله دومره تکړه دي دا چیلنج یقین وکړه په دنیا کې څوک هم نشي کولی 50 منټو ته زما حساب سره خبره رسیدلې وه نو تقریبا چې دی د ګنټه دوه ګنټې په دې مې د لاس کې اوسو خو ما ورته بس هار ومرئ نو دواړو چې دی میچ ډرا کړو
او بس کوي ډم خوښ شوی د سره لایک کوي شیر کوي خسته شان کمنټ پرې دی د الله پامان.